د ستر واکمن په سپیشلی نامه قدرمن لیدونکو سلام او وخت مو بخیر. د سولې خبرونې ته خره غلاس. په دغه خبرونه کې د افغانستان د سولې په بهیر، د سولې پر وړاندې د خنډونو، هڅو او وروستیو پرمختګونو په تړاو باندې بحث او خبرې اترې کوو. او دا چې په دې وروستیو کې په د یو شمېر څارنوالان چې په کابل کې وژل شوي دي او تورو شوي دي، خلیلزاد هم په دې اړه خبرګون ښودلی دی. په ټوله کې په همدغه موضوعاتو باندې بحث کوو. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي چې د سولې د ګډوډولو لپاره په افغانستان کې دننه او بهر هڅې پیل شوي دي. هغه په کابل کې د لوی څارنوالۍ د 5 کارکوونکو له وژل کېدو وروسته چې وژل شویو کسانو د طالب زندانیانو د خوشې کولو کې اسانتیاوې هم برابرولې ټینګار کړی دی چې د دغې پیښې عاملین باید پیدا شي. په همدې حال کې ولسمشرۍ ماڼۍ وایي چې د تاوتریخوالي ډیروالی به د سولې خبرې له ستونزو سره هم مخامخ کړي. طالبانو د سرانوالانو وژنه د سولې د دښمنانو دسیسه بللې ده او په وژنه کې لاس لرل رد کړي دي. تمکیږو په همدې موضوع باندې معین څمکنۍ د حق او عدالت ګوند رئیس د ویډیو کانفرانس له لارې له کابل څخه، سید صمیم شمسی د سیاسي چارو تحلیلګر له کابل څخه د ویډیو کانفرانس له لارې لمسره وصل دي. بحث به ورسره وکړو، خو تر هغې مخکې پام وکړئ چمتو کړي ریپورټ ته. په کابل کې د دوو څارنوالانو په ګډون د لوی څارنوالۍ د 5 کارکوونکو وژل کېدو غبرګونونه راپارولي دي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ویلي چې دغو کسانو له بګرام زندان څخه د طالب زندانیانو خوشې کولو ته لاره پرانیسته. خلیلزاد ویلي چې د دغې پیښې عاملین باید وموندل شي. دغه برید هغه څه ښیي چې موږ ټول پرې پوهیږو. داخلي او بهرني مخریبین غواړي چې سوله ګډوډه کړي او یا یې وځنډوي. به هر میزان که خشونت ها از جانب طالبان افزایش یابد، باورمندی مردم نسبت به تعهد طالبان به پروسه سوله ضعیف می شود. طالبان در قبال افزایش خشونت های اخیر چه پاسخی بر مردم افغانستان دارند؟ وسلوالو طالبانو په برید کې لاس لرل رد کړي او ویلي دي چې پیښه جدي څیړي او په وینا یې چې ټول اړخونه باید د سولې د مخالفینو دسیسو ته متوجه شي. فرور سارنوالا علاوه به ای که در تقابل با اسناد حقوق بشر دوستانه بین المللی قرار داره، میتونه پروسه سولې را به گونه جدی آسیب برسانه. په داس حال کې چې د افغانانو خپلمنځي خبرو ته د ورنږدې کېدو ریپورټونه ورکول کېږي، هدفي وژنو زور اخیستی او څوک یې مسؤلیت هم په غاړه نه اخلي. تا هر وقتی که مذاکرات بین الافغانی شروع نشود، تا همان زمان جنگ در افغانستان همچو شعلاور می باشه و مزید قربانی می گیره از مردم افغانستان. زلمی خلیلزاد ویلی چې طالبان او حکومت باید په دغو شرایطو کې ویرونه لري او هر څومره زر باید خپل منځي خبرې پیل کړي. هیله مو دا ده چې د مذاکراتو د وخت او ځای په حق له هماهنګي هممهاله د زندانیانو او اسیرانو د تبادلې اوسنۍ پروسې په ختمېدو او همدارنګه د تاوتریخوالي له درېدو سره بشپړ شي. تر دې مخکې ملګرو ملتونو په خپل ریپورټ کې ویلي وو چې له سولې سره مخالف طالبانو له نورو سخت دریځو ډلو سره لاس یو کړی او د ولایت په نوم یې ډله جوړه کړې چې سوله ګډوډه کړي. تمکیږو په همدې موضوع بحث کوو. ښاغلی معین څمکنۍ د حق او عدالت ګوند رئیس او سید صمیم شمسی د سیاسي چارو تحلیلګر لمسره په بحث کې دي. تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایم. باسم له ښاغلی شمسی سره شروع کوم. ښاغلی شمسی، شروع کې خبرونې ته ښه راغلاست. په ټوله کې دغه مرموز او زنځیری وژنې او قتلونه روان دي او ترور هم هغه خپل مبهم حالات لري. دلته په ملا امام باندې برید کېږي، په جومات کې چاودنه کېږي، بالاخره قاضي چې د سولې په پروسه کې دلته رول درلود، د بندیانو په خوشي کولو کې دا سر رول درلود، دوی وژل کېږي. خلیلزاد هم وایي چې دغه پیښه باید وڅېړل شي او دا په ټوله کې وایي چې د سولې پر وړاندې په کور دننه او بهر د هڅې روانې دي چې دغه پروسه ګډوډ شي. مشخصا د خلیلزاد هدف په کور دننه څه شی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام حضور شما و جناب سبکنه سب و سلام گرم خدمت شنوندگان و بینندگان محترم تلویزیون آریانا نیوز. نخست از همه به خاطر شهادت 5 تا سارنوال
امنیت ملی که دیروز توسط دشمنان قسم خوردی وطن به شهادت رسیدن، برشان جنت فردوس آرزو می کنم و برای خانوادهشان صبر جمیل از خداوند متعال آرزومند هستم و این زایه را برای دادستانی کل افغانستان تضییع. شما می بینین که متاسفانه در بحثی که گویا آقای خلیل‌زاد موضوع را مطرح می کنه، این موضوع از عمق قلب و واقعی نیست. اگر واقعا ایالات متحده امریکا به خاطر صلح در افغانستان اقدام میکنه و میخواهد که صلح در افغانستان بیاید، قبل از شروع گفتمان بین الافغانی باید بین طالبان و حکومت افغانستان آتش بس شود. تا زمانی که آتش بس نشود و اوجا بحث صلح یا گفتمان بین الافغانی ادامه داشته باشد و این طرف هم هر روز ترور شوند، سارنوال ترور شود، ملای مامان ترور شود، اساکر ترور شود، مردم عادی به شهادت برسد، این خود یک قسمی است که اصلا معنا و مفهوم ندارد. واقعا اگر طالب این کار نکرده و طالب این کار نمی کنه، چرا با حکومت افغانستان برای یک ماه یا دو ماه یا شش ماه آتش بس نمی کنه؟ خود این آتش بس معلوم میشه که دشمنان قسم خورده کی هست؟ داعش هست؟ جنگوی است؟ یا افراد مخلص دیگه است؟ یا همسایه هاست؟ هر کسی که است. زمانی که تا زمانی که ما و حکومت افغانستان با طالب بحث آتش بس نباشه، گفتمان بین الافغانی اصلا معنا نداره. ایسو بین الافغانی بحث باشه و ایسو هر روز کشتن دوام داشته باشه، مسئولیت طالب نگیره، مسئولیت داعش نگیره، مسئولیت حکومت نگیره، مسئولیت باندهای افراطی دیگه نگیره، بالاخره قتل های مرموز و قتل های سازمانی یافته توسط کی صورت میگیره؟ خب واقعا طالب باید با حکومت افغانستان به همکاری ایالات متحده آمریکا آتش بس اعلان بکنن، از همین روز، از فردا آتش بس شود که بعد از این ما بفهمیم که کیها دشمن پروسی صلح هست، کیها دشمن افغانستان است، کیها دشمن قانونمندی در افغانستان است، کیها دشمن عدالت در افغانستان است. در غیر از او شما میبینین که عملیات های اخیر هیچ کدامش طالب به عهده نگرفته و حکومت افغانستان و نیروهای کشفی افغانستان، استخباراتی افغانستان هم متاسفانه او قدر قوی نیستند که اینا معلوم بکنن و با گوش مردم برسانن، به سمع مردم برسانن یا حداقل به سمع جامعه جهانی برسانن که امی ترور یا امی جنایات ضد بشری از کجا سازماندهی میشه و چگونه میرسه و تا این مرحله میرسه، در مساجد میرسه، در زیر منبر میرسه، هدف مشخص که ملا امام است به شهادت میرسه. پنج تا سارنوال نازنین ما که به خاطر رهایی طالبان و به طرف بگرام روان بودن، مورد سوی قصد قرار میگیره و به شهادت به شکل بسیار ناجوان مردانه و به شکل بسیار قتیل. په دغه سیف موضوع اساس پړاو کې چې د افغانستان د سولې پروسه روانه ده، دغه ډول وژنې چې اوس روانې دي، زنځیرې او د ترور مبهم حالات، د څه شي ښکارندوی کوي؟ طبعا وخت په دغه پروسه کې، په دغه فرصت کې موږ ویلی شو چې دا سیاست ده او دلته د امتیاز غوښتنه ده، اما دغه امتیاز څوک غواړي؟ طالب وقتی وای مگی نکو دلتا چوکی در بریدونه و ترورونه؟ امی بحث همی هستنی تا زمانی که طالب با حکومت افغانستان آتش بس نکنه و پروسه صلح شروع نشوه، گفتمان بین الافغانی شروع نشوه، نه افغانستان و نه طالب و نه آمریکا تفکیک و تشخیص نمیتونه که امی دشمن سوم مردم افغانستان کی است. حالا شما عرض کردم نه که نیروهای استخباراتی و کشفی ما متاسفانه ناتوان هستند، اینا هم سر نخ پیدا کرده نمیتونن. همین قتل های زنجیره ای که اون روز یک سارمال فکر میگم در لوگر هم به شهادت رساندن، قتل های زنجیره ای را اصلا معلوم نمیتونن. حالا این دو بحث داره، یا با استخبارات و نیروهای کشفی ما قوی باشه که سر نخ ای بی ترورها و جنایت های زنجیره ای را پیدا بکنن، به سمع مردم، به سمع حکومت و به سمع جامعه جهانی برسانن، یا ما با طالب در یک آتش بس باشیم که بعدا تفکیک کنیم که خب ما با آتش بس داریم و نفر سوم یا دشمن سوم پروسسور افغانستان یا مردم افغانستان کی هستن. حالا خب مشخص نیست، وقتی که مشخص نباشه ما نمیتونیم که گویا به عنوان یک امتیاز طلبی این تلقی بکنیم. اینو ما از این برداشت میکنیم که جدا از طالب نیروهای دهشت افغان دیگه هم حضور دارند و در افغانستان وجود دارند و بسیار قوی وجود دارند که حتی میتونن بالای سارنوالان، بالای مساجد، بالای تکایا، بالای خانواده مردم اقدام میکنن. این بستگی به این داره که باید هر چه زودتر
تا به جایی که آقای خلیلزاد یک بحث مطبوعاتی را مطرح میکنه فشار بالای طالبان بیاره که با حکومت افغانستان آتش بس بکنه و از این طرف هم چند تا زندانی طالب رها شوه و از طرف دیگه دشمن مشترک طالب و افغانستان. خغلی شمسی، تاسو هم یقینی است که دغه ترورونه و هدفی و جنی د طالبانو کار ندی؟ وقتی که طالبان اینه به عهده نمیگیرن، خب این بستگی به این داره که نیروهای کشفی باید را پیدا بکنند. حالا اونا خود با ما دو بحث داریم، یک وقت است که ترور انجام میشه یک کسی مسئولیتش میگیره، یک وقت است که طالبان میگه نه. اگر شما به خاطر داشته باشید 4 ماه پیش یا 6 ماه پیش من از طریق تلویزیون شما از استودیوی شما گفتم که این موضوع مبهم میکنه، فردا بحث جریان پیدا بکنه، نیروهای دهشت افکن دیگه ایجاب از بین میبره مردم افغانستان است و معلوم هم نمیشه. آل همین همی به همون گپی 6 ماه پیش برگشتیم که فعلا هر روز ترور میشه، طالب این کار نمیکنه، حکومت این کار نمیکنه، داعش فرزن به عهده نمیگیره، جنگوی نمیگیره، اصلا معلوم نیست که کار کی میکنه. بستگی به این داره که نیروهای کشفی و استخباراتی ما سر نخ پیدا بکنه و همچنان دیره مننه بیرتا تاسو را ګرځو. څمکنی صاحب هم ما سره په لیکه کې دی. څمکنی صاحب، بالاخره دغه د ترور مبهم حالات روان ده، څه باید دغلته څه فکر کوي؟ ښاغلی شمسی ویلي چې امریکا واقعا غبرګون نه ښیي، که چیرې دوی واقعیت په دې برخه کې غبرګون ښودلی دوی به اوربان طالبان به اړ کوو چې دلته اوربند وکړي تر څو معلوم شي چې بالاخره دغه ترورونه او هدفي وژنې او بالاخره د قاضیانو وژل چې د افغانستان د سولې په پروسه پورې هم اړه لري، د دوی وژل تاوان د بندیانو د خلاصولو په برخه کې دغه پروسه ځنډوي. وخت چې بندیان نه خوشي کیږي بین الافغاني مذاکرات هم ځنډول کیږي، دا تاوان تاثیرات په خپل پر دغه پروسه باندې پرېږدي. دغه وضعیت تاسو څه ډول ارزوئ؟ څوک یې کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مننه له سوال نه مو تاسو ته او شمسی صاحب ته ټولو لیدونکو ته د زړه له کومې نیکې هیلې او پیرزوینې وړاندې کوم. د افغانستان مسله دا اوس افغاني کرکټر نه لري، افغانان په دې کې دومره رول نشي لوبولی لکه چې بهرنیان لري. تاسو وګورئ چې دلته په افغانستان کې څو ډوله حضور شته د بهرنیانو، هم نظامی حضور دی، هم سیاسی، هم اقتصادی حضور دی او هم استخباراتی ډیر قوي حضور دی دلته. نو دوی افغانستان اوس داس شوی دی لکه د غڼې جال داسې استخباراتو نیولی دی. په دې کې ګورئ، اول مسله دا دی چې دلته بیا هم هغه تیرو یادونو ته راځم چې په افغانستان کې په د 40 کالو کې دلته په شکو د اشکالو سره ډیری هیوادونو که عرب دي که عجام دي دلته پانګونه کړې ده. د افغانستان په جګړه کې دوی د دغې جګړې د مخته بیولو دپاره او په مبادا کې بیا د دې نه د لاسته راوړلو دپاره دوی هر هیواد خپله ځانګړې ستراتیژي لري چې دغه ستراتیژیو ته رسیدل د دوی په کاري پلانونو کې شامل دي. نو اوس دلته ستونزمنه به دا وي چې دا په ډاګه شي چې دا اصلا دا کار چا وکړو. خو تیر ته که لږ په کاتو سره موږ وایو، کله چې د مجاهدینو په نامه حکومت رامنځته شو، مجاهدي صاحب چې کله راغلو په دغه کې د افغانستان قاضي الکوزات کریم شادان اولین کس کریم شادان و چې ترور شو په افغانستان کې. نو دا اوسنی څارنوالان یا دغه نه مخکې ورته په دغه کې البته عقدایي مسایل به هم وي چې بعض بندیانو سره به هر هغه څه چې لازم نه و دوی به کړي وي، یا ممکن په دغه کې هغه خلک چې هغوی د جنګ طرفدار وي فرضاً هغوی به نه غواړي چې دلته صلح راشي. دا هم شونې ده چې هغوی دا کار قصدن دا کار کړی وي. اوس موضوع دا ده چې که چیرې په واقعیت سره د امریکې متحدو ایالاتو غواړي چې په افغانستان کې دغو مسایلو ته د حل لاره پیدا شي، ځکه دلته د دوی د ټولو هیوادونو زیات نظامي، سیاسي او استخباراتي حضور دی، اقتصادي. نو دوی کولی شي چې د دغې دپاره په داسې میکانیزمو باندې کار وکړي چې هغه زر د صلح و طرف ته ورسیږي.
اوس فرض مثال براوړو طالبان چې مسولیت په غاړه نه اخلي درې واره طالبانو د افغانستان په د اوسنی معاصر تاریخ کې ور بند وکړه یو واره په تیر کې د کوچنی اختر په ورځ باندې دوی ور بند وکړه یوازې یو څو ډېر کوچنی پیښې په دمو په ننګرهار کې وشوې نور په ټول افغانستان کې د درو ورځو کې کومه پیښه نه وه بیا وروسته د هغې نه هغه آفته چې هغه د تقریبا د اوربند آفته وه د کله چې امریکایانو سره لاسلیک کې ده په هغه کې هم په افغانستان کې کومه داسې خاصه موضوع رامنځته نه شوه بیا وروسته د اوس اختر چې تیر شو په دې کې هم داسې یوه پیښه ونه شوه چې هغه ډېره زړه بګنوونکې پیښه وي کیدای شي ډېرې کوچنۍ پیښې وشوي نو د دې نه معلومیږي چې طالبان په نظامي او سیاسي عرصه کې پوره تسلط لري په خپلو افرادو باندې خو وار له مخه ډېریو سیاسیونو ډېریو نظامي څارونکو او استخباراتي څارونکو دا خبره کړې ده چې که په دې کې د سام دقت نه کار ونهخیستلی شي او د موضوع د ټولو یغو زدخلو هیوادونو سره چې په افغانستان کې دوی خپل بخې لري هغوی سره دقیقه ارزیابي ونه شي کیدای شي چې یو تعداد که طالبان یې بولي که نور څوک یې بولي مجاهدین یې بولي هغوی د هغه سره بعضو ګروپونو سره لاس یو کړي چې هغوی د تر اوسه پورې هغوی سره د سولې بحث نه دی شوی. تاسو هم د شمسي صاحب له خبرو سره پس موافق یاست دوی هم ویلي چې که چیرې طالبان دا کار نه کوي تابان دلته نورې کړی هم شته چې دغه فرصت نه استفاده کوي او دغه پروسه له خنډ او ځنډ سره مخامخ کوي اوس ګورې همدغسې ورته په ډېریو هیوادونو کې شوي دي چې هر چا د خپل هغه موقف ته تغییر ورکړی دی د شرایطو په برابر باندې نو اوس دلته زه بیا هم وایم چې ګوره موږ د خپلو همسایهګانو سره په خاص ډول په افغانستان کې ډېرې لویې ستونزې دي هغوی ستونزو ته د لاسرسي په خاطر که چیرې یوه ګډه پالیسي یعنی په دا شکل چې په د نړۍ په کچه یو نړیوال کنفرانس جوړ نه شي چې په هغه کې ټول هیوادونه زدخله هیوادونه یا هغه هیوادونه چې هېڅ دخلت په افغانستان کې نه لري هغوی هم من حیث د مکلفیت دوی راټول شي د افغانستان په سر باندې یو نړیوال کنفرانس جوړ کړي چې په هغه کنفرانس کې د افغانستان د تیرو یو څلوېښتو کلونو هغه ستونزې د لویو قدرتونو غوښتنې د همسایاو غوښتنې د کور دننه موږ ډېرې ستونزې لرو د قومونو ترمنځ په دې کې شک نشته د دغو ته لاسرسی پیدا کول چې په کلي ډول سره یو ګډ پلاتفورم رامنځته شي او فیصله وشي هغه فیصله که د ملګرو ملتو د موسسې په خاص ډول د امنیت په شورا کې په دې باندې یوه پرېکړه وشي چې هغه پرېکړه تر شا قوي ضمانتونه ولري او د شمسي صاحب په خبرو کې یوه موضوع چې وه هغه دا وه چې که چیرې مونږ پاورن یو اوربند ولرو او دا اوربند هم په دې پرې مشروط کې چې په دومره وخت کې به هغه طالب زندانیان چې په نظر کې دي یعنی 5000 طالبان دي هغه باید خلاص شي او 1000 افغانان هم خلاص شي د طالبانو فکر کوي طالبان به حاضر شي چې دوی اوربند وکړي اوس دوی هم د امتیاز په لټه کې دي د افغانستان په اکثریتو ولایتونو کې همدا اوس جګړه روانه ده تاسو د هرې ورځې په تیریدو د افغان ځواکونو د تلفاتو لوړوالی ګورئ چې جګړه روانه ده تلفات دوی ته اوړي په ټوله کې د امتیاز په لټه کې دي فکر کوي دوی په دغسې وخت کې بیا اوربند ته حاضریږي ما هدف دا و چې دا لاره وه که چیرې دوی اوربند وشي نو بیا سیاسي مذاکراتو ته به ډېره زر لاره وپرانیستل شي اوس ګوره دلته د ستونزه په دې کې ده چې د افغانستان حکومت دا په خپله مکلف ځان نه بولي ځکه هغه وایي چې دا اوکړه لیک چې د بندیان پکې راغلي دي هغه د امریکا سره او د طالبانو ترمنځ اوکړه شوې ده او طالبانو امریکي حکومت هم دا محاسبه نه وه کړې یا ممکن یو څه عمدن وي چې هغوی بیدوی د افغانستان حکومت په دې کې اخیستی وای په اختیار کې چې آیا یعنی په اعتبار کې چې کله که موږ دا پرېکړه وکړو هغوی به بېله درنګه د تقسیم اوقات د هغه مطابق به دوی ومني اوس په دغه ځای کې دا ټوله موضوع داسې روانه ده چې څوک د یوه بل طرف ته کوم مسؤلیت په غاړه نه اخلي یوازې یوه اعلامیه خپره کړي وی غندي نو دا خو د غندنو مسله نه ده رښتونې سره د تاسې د سوال په مطابق چې
جګړه چې کله کیږي کله چې افسپار مثال 3000 طالبان شاوخوا کې خلاص دي او 2000 پاتې دي هغه هم خلاصي نو دلته به بیل درنګه د ځای معلوم شوی د مذاکراتو چې هغه قطر دی حیاتان تقریبا ټاکل شوی دي بین الافغانی خبرې چې شروع شي په هغه کې څمکنی صاحب 15000 طالبان تصویر خوش بلخره به خوشی کیږي څو وخت به د خوشی کیږي په دې کې بیا هم د ځان مسله یادیږي د خطرناکو زندانیانو د خوشکېدو موضوع چې حکومت ویلي موږ به یې نه خوشې کوو د دغه پروسې ځنډول څومره د افغانستان په جګړه باندې خپل تاثیرات درلودلی شي د کچېرې بندیان نه خوشې کیږي بین الافغاني خبرې دلته پاتې کیږي او د اوربند مسله چې طالبانو ویلي کچېرې بین الافغاني خبرې تر څو شروع نه سي موږ اوربند هم نه کوو په دغه فرصت کې کوم تلفات چې افغان امنیتي ځواکونو ته اوړي ملکي خلکو ته اوړي دغسې هدفي وژنې کیږي ترورونه کیږي دغه مسؤلیت بالاخره چا ته راجع کیږي او افغان ملت بالاخره چا څخه دغه پوښتنه وکړي له کومې لورې څخه نو وګورئ اوس دلته خو زه بیا دا وایم چې دلته هیڅوک کې مسؤلیت په غاړه نه اخلي په دې کې په اوایلو کې خبرې ګاډې وډې لاړې که چیرې د درو لورو نه چې هغه د افغانستان حکومت طالبان او امریکا یا متحدین یې که چیرې په یوه میز باندې سره ناست وای د هرې پرېکړې مهالویش هغه به دوی سره په توافق سره کول بیا به ستونزه نه وه اوس دغه ستونزه یې پکې راپیدا کړې ده نو د دغې نه که افغانستان حکومت کې بعضې کاړۍ وي د ځان په ګټه که نه غواړي چې سوله وشي هغوی هم ګټه ته نه اخلي که چیرې د هغې نه د باندې په نوره جنګیالي وي هغوی هم برخه یا استخباراتي کړې وي هغوی هم کولی شي چې د دغه مبهم حالت نه دوی هم ګټه واخلي خو د امتیاز دپاره به هر لوری کوشش کوي چې زیات څه ترلاسه کړي زیاته یا راضي ترلاسه کړي یا ستراتیژیکي نکات چې دی هغه ترلاسه کړي نو دا خو له بده مرغه چې د هغو سره موږ مخامخ یو د دغې دپاره چې په کلي ډول سره یو اوربند باندې موافقه ونه شي یا د دواړو طرفه دریو طرفه یو ګډ کمیسیون جوړ شي چې په هغه کې په دغسې مسایلو باندې چې دا وژنې یا فرزند د جنګ جګړې زیاتول تداوم ورکول یا فرزند د بندیانو نه خوشې کول یا کوم بندیان خوشې کول کومو ته لومړیتوب ورکول یا ممکن داسې وشي چې بعضې بندیان چې هغه د افغانستان حکومت یې نه خلاصوي هغه د لکه د ګوانتانامونه چې یو تعداد زندانیان قطر هېواد ته په موقت ډول سره راوړل دلته نظارت وکړو هماغسې کولی شي چې دغه طالبان هم هملته د چا ته ورکړي چې دوی نظارت پرې وکړي او نور طالبان چې دي هغوی باید خوشي شي چې تر څو پورې د دغې دپاره لار پرانیستلی شي خو زه بیا هم وایم چې دلته ډېره ستونزمنه موضوع روانه ده هیڅوک دا جرأت نشي کولی چې مسؤلیت یې په غاړه واخلي نو تابان چې مسؤلیت یې څوک په غاړه نه اخلي نو دا چا ته رجی کیږي نو دغه سره به موږ مخامخ مننه څمکنی صاحب بیرته تاسو سره ګرځو شمسی صاحب دغه پوښتنه تاسو نه هم مطرح کوم د 15000 طالب بندیانو د خوشکېدو موضوع چې طالبان شرط بولي تر څو بین الافغاني مذاکرات پیل شي د دوی ځنډول په دې معنا چې وخت خوشې کیږي 3000 2000 4000 تر 15000 دا فرق نه کوي نو دوی دغه پروسه ځنډوي په دغه وقفه کې چې کوم تلفات زموږ افغان ځواکونو ته اوړي زنځیري وژنې هدفي وژنې او له دغه فرصت څخه چې تاسو وړاندې ته اشاره وکړله نورې کړۍ هم شته چې له دغه فرصت څخه استفاده وکړي او تابنده یې کوي نو دغلته دغه تلفاتو مسؤلیت چا ته راجع کیږي موږ د چا غاړه واخلو از افغان امنیتي ځواکونه باید دغه پوښتنه له چا څخه وکړي بالاخره دغه نیوکې ګوته باید چا ته ونیول شي ما خو اگر به خاطر داشته باشین در موایلم این موضوع را بحث کردیم یکی خو مسائل رهایی 5000 زندانی طالب بحث تفاهم ایالات متحده آمریکا با طالبان بوده و حکومت افغانستان جزء مکلفیتش است به خاطر که بعد از توافق نامه اینا با ناتو کنفرانس را انجام دادن در ریاست جمهوری و اینا بیرد گفتند که ما 5000 زندانی را رها میکنیم و در اوایل ما بسیار عرض کردیم از طریق رسانه ها از طریق شما و دیگر تلویزیون ها که این موضوع مبنای حقوقی ندارد تا
تضمین کنین در وجود نداره. فرض میکنیم 5000 زندانی رها میشه، آیا اینا بر میگردن به جنگ، به صفوف جنگ نمیگردن؟ این بحث هایش هیچ کسی نیست که از این نظارت بکنه و قوت سوم نیست که این را کنترل بکنه. بحث عمده در چی است؟ بحث عمده ای است که من فکر میکنم اگر ایالات متحده امریکا و کشورهای همسایه یا کسانی که حداقل میخواهند در افغانستان صلح بیاید یا مردم با عزت و با اقتدار افغانستان، ما از هر چه زودتر به یک آتش بس ضرورت داریم. حال شما میبینید در دو ماه اخیر که بعد از تفاهم نامه بالاترین تلفات نیروهای امنیتی و نیروهای ملکی افغانستان دیدند. دو روز پیش اعلان کردند چقدر در ظرف دو هفته چند صد نفر از نیروهای امنیتی و نیروهای دیگه متاسفانه به شهادت رسید و این مسئولیتش هیچ کس نمیگیره. و اگر گفتمان بین الافغانی هم فرض میگذاریم 5000 زندانی، طالب هم رها شد و ایجا ما 10 نفر یا 20 نفر روان کردیم در قطر که اینا به خاطر مسائل صلح بحث بکنه و ایجا ما روزانه شاهد صدها مرگ هموطنان خود، جوانان خود، نیروهای دفاعی و امنیتی خود باشیم. چه معنا داره اصلا صلح؟ چه معنا داره؟ ما اگر واقعا صلح میخواهیم، آمریکا اگر واقعا برای مردم افغانستان صلح میخواهد، مردم با عزت افغانستان صلح میخواهد، آتش بس آغاز بکنن. در لابلای آتش بس این موضوع هم معلوم میشه که آیا تحریک اسلامی یا طالبان واقعا متحد هستند، واقعا نماینده هایشان که در قطر تصمیم میگیره امینا هستند. شما میبینید کسی به نام نیازی است، طالب هست و صحبت های شما امروز از طریق فضای مجازی و اصلا اطاعت نمیکنه از فرماندهی که در قطر یا نماینده های طالب که در قطر است. این به نفع افغانستان، به نفع امریکا، به نفع منطقه است که آتش بس صورت بگیره تا از یک جانب ما درک بکنیم که واقعا طالبان متحد هستند، کسی دیگه به نام طالب از آدرس طالب بالای نیروهای حکومتی و مردم افغانستان حمله نمی کنه. از طرف دیگه با همکاری بین هم و قوتهایی که از بیرون در افغانستان است و کسایی با افغانستان پیمان امنیتی دارن، اینا مکلفیت دارن که عامل اصلی را پیدا بکنن. خب طالب نیست، این داعش است، این جنگوی است، سپاه محمد است، لشکر طیبه است، باندهای افراطی و تروریستی دیگه است، کی هستی؟ من فکر میکنم ما در عمق موضوع و در تا زمانی که در اصل موضوع که او اصل آتش بس است ما شروع نکنیم و آغاز نکنیم. فرض کن پیشتر عرض کردم ما 2 روز بعد 2000 زندانی طالب رها شد و ایجا هر روز همین تو کشتار ادامه داشته باشه، در مسجد، در پایگاه، در مرکز، در راه، در سرک ادامه داشته باشه، امی گفتمان بین الافغانی چه مفهوم داره که ما 20 نفر افغان، 10 نفر افغان روان بکنیم در قطر، اونا با مصارف گزاف اونجا با دسترخانهای رنگین غذا صرف بکنن و ایجا ما صدها پلیس و اردوی ما و نیروهای امنیتی ما و جوانان ما هر روز تلف شود؟ ممکن امیر گفتمان بین الافغانی 6 ماه طول بکشه، 1 سال طول بکشه. آیا در 1 سال ما قربانی داده بریم؟ آیا در 1 سال ما هر روز جوانان خود از بین ببریم؟ آیا در 6 ماه 1 سال ما تمام روز کشته شویم؟ این خود رای بحث منطقی نیست، این رای اصولی نیست. هیچ نوع صلحی را من ندیدیم که بدون آتش بس شروع شود. اگر حکومت افغانستان میخواهد، آمریکا میخواهد، چهره دوی امتیاز د لاډیر امتیاز په لاټه کې اوسې فکر کوي چې دوی اوربانس کوي، خطر کې چې کله د سولې هوکړه لیک امریکا سره لاسلیک کړه، دلته جګړه په افغانستان کې زور واخیست، دا ځل څومره دغه تصور محسوس ده؟ این خو شما درک بکنین که طالبان فعلا مطرح شدن، طالبان به عنوان یک قدرت خود مطرح ساختن و این مطرح ساختن طالبان هم متاسفانه از ضعف حکام افغانستان و نظام افغانستان. په بخنی سره ستاسو جواب ته بیرته راګرځم، اوس لنډه ده منی سو تر لنډې دمې وروسته بیرته راګرځم. پیام ته سخر غلاس وایم، سولې ته هم دوام ورکوم. موین څمکنی د حق او عدالت ګوند رئیس او ښاغلی سید صمیم شمسی د سیاسي چارو تحلیلګر د شبل مسره د ویډیو کانفرنس له لارې وصل دی. شمسی صاحب، بیا هم تاسو سره ګرځم او
ساسو د خبرو دوام غواړم واورم. ما پوښتنه وکړه چې کچيري وسلوال طالبان بیا هم د امتیاز په لټه کې ووسی، آیا د اوربند شونې ده په هغه شکل چې موږ تاسو هم تجربه لرو؟ قطر کې چې کله د سولې هوکړه لیک له امریکا سره طالبانو لاسلیک و، افغانستان کې جګړه وه او په دې حد چې تلفات هم ډیر لوړ و، نو په دې اساس کله چې دوی د امتیاز په لټه کې اوسي، څومره دغه پروسه کې بیا د افغانستان د جګړې زور اخیستل او د تلفاتو لوړوالی محسوسیږي؟ ما عرض کردم حضور شما که فعلا طالبان در صدد از این نیست که قدرت خود را تثبیت بکنه. طالبان قدرتش در امو زمان تثبیت شد که متاسفانه حکومت ضعیف افغانستان، نظام ضعیف افغانستان باعث از این شد که تا ایالات متحده امریکا بره و دوباره طالب را پیدا کنه و طالب را که در لیست سیاه بود از لیست سیاه بیرون بکنه، با او وارد تعامل و مذاکره شد تا حد را که بالاخره با او تفاهم بکنه و تمام مواداتی را که با او تفاهم میکنه بالای حکومت افغانستان تطبیق و تحمیل بکنه. یک بحث موضوع. بحث دیگه موضوع چی است؟ خب شما دیدین در همون زمان بحث صلح بسیار داغ بود، تمام دنیا به تفاهم رسیدن که شما پروسه صلح پیش ببرید. حکومت افغانستان بالای انتخابات شلگی داشت که ما انتخابات میکنیم، نه انتخابات تانستن و نه صلح رهبری تانستن. صلح هم از دستشون رفت، انتخابات هم از دستشون رفت. 200 میلیون دلار مصرف انتخابات شد، سرانجام همون چیزی که بودن پس دوباره به همون حالت اول قرار گرفتن. من میگم که حکومت افغانستان اگر دیپلماسی بین المللی می داشتن، اگر اجماع ملی می داشتن، اگر سیاست منطقوی از اینا قوی می بود، امروز طالب نه در صدد قدرت طلبی و نه در صدد از این بود که ارزش خود با کشتن افراد بیگناه یا با نیروهای پلیس ملی و اردوی ملی بالا ببره. این متاسفانه از نابکاری و بیکارگی و ناتوانی نظام حاکم در افغانستان بود که چنین حالتی آمد. حالا اگر حکومت افغانستان، ایالات متحده آمریکا، کشورهای منطقه در صدد ازی هستند که ما در افغانستان به یک صلح شامل و کامل و دوامدار دسترسی پیدا بکنیم، موضوع آتش بس موضوع مهم است که ایسو آتش بس شود، ایسو حکومت افغانستان روی اجماع ملی خود کار بکنه، ایسو وزارت خارجه روی سیاست منطقوی خود تلاش بکنه و همچنان سیاست بین‌المللی خود، تا ما بتانیم جمع همکارای بین‌المللی و منطقوی و اجماع ملی قوت شویم، توانمند شویم که هم از یک طرف جلو فعالیت‌های دشمنان وطن گرفته شود، حکومت قوی باشه، احزاب سیاسی هم رایش باشه، جامعه مدنی باشه، فعالان حقوق زن هم رایش باشه، فعالان حقوق بشر هم رایش باشه، تمام مردم افغانستان یک حکومت قوی با تمام معنا و این طرف ارتباطات منطقویشان خوب باشه و این طرف در سیاست بین‌المللی خود درخشندگی داشته باشه که تا طالب مجبور به این شود که با حکومت افغانستان آتش بس بکنه و دشمن بعدی و دشمن سومی یا چهارمی افغانستان وقت معلوم میشه. در غیر از او من فکر میکنم تکرار میشه این گپ من که ایسو ما روز صدها نفر قربانی بتیم و ایسو ما 5000 زندانی طالب رها بکنیم و ایسو بریم در قطر مذاکره بکنیم، هر روزی طرف مردم ما بناحق به شهادت برسه، معنی صلح چی است و بالاخره به کجا میرسه؟ عرض کردم بیشتر که اگر همین پروسه 6 ماه یک سال دوام میکنه، همین گفتمان بین الافغانی، آیا ما یک سال دیگر شاهد کشتار بیرحمانه اتباع افغانستان هر روز باشیم و او هم هیچ کس به عهده هم نگیره و معلوم هم نشه؟ محسوسی گی ورانده من پختنه او که خاقل شمسی تومره دا محسوسی گی فکر کوئی چه دا بین الافغانی خبرو پلار که بیا هم اربند نکی گی دقا جگره به دوام کوی کنه؟ خب طبعا اگر اینا اینمی سه نقطه را که به حضور شما برز رساندم که روی سه نقطه متمرکز نشود، حمایت جامعه جهانی، حمایت ایالات متحده آمریکا و حمایت دوستان منطقوی خود نداشته باشد، اجماع ملی نداشته باشد، اگر روی مذاکره هم جریان داشته باشد، من فکر میکنم که ما به یک نتیجه نمیرسیم به جز اینکه هر روز افغان ها قربانی دادن. خلیلزاد ویلی چې په کوردانانه او بهر د افغان سولې د ګډوډولو هڅې روانې دي، دوی په ډیر هغه یقیني توګه وایي چې
دغه قاضیان چې تیر ورځ ووژل شول دا د طالبانو کار نه دی، په دې برخه کې باید څېړنې وشي او دوی وپیژندل شي. هدف یې مشخصا څه شی دی؟ دوی چا ته اشاره کوي چې د افغانستان د سولې پروسه دوی ګډوډوي په کور دننه مشخصا؟ آیا دوی دولت ته ګوته نیسي که وسلوال طالبانو ته، که هم نورو کړیو ته چې وړاندې ښاغلی شمسي ورته اشاره وکړه؟ د جواب ته بدوی چې خپل زلمی صاحب خلیلزاد جواب زکه ویلی وای چې دته چې دومره معلومات یي چې دا کار طالبانو نه دی کړی، پس دا به هم ورته معلومه وي چې دا کار چا کړی دی. اوس ګوره د همدغې نه ټول ولس چې دی په ویره کې دی چې همداسې یو حالت به منځته راشي چې هیڅوک به مسؤلیت د دغې موضوع په غاړه نه اخلي. فرض که داسې به فرض کړو چې د طالبانو سره اوربند وشو، په د طالبانو کې خو میوه د ملا رسول په نامه یوه ډله ده چې هغه ویل کېږي چې د ایران پلوه ده، نو په هغه هغوی خو هېڅ د مذاکرات په رسمیت نه دي منلي او هغوی هم هېڅ په ځان مکلف نه ګڼي چې ووایي چې دا خبرو ته موږ پابند یو یا هر څه چې د دغو خبرو په نتیجه کې راځي. علاوه د دې نه که سوال دا دی چې د دوی سره خو اوربند وشي، د جګړه دلته نور همده دوی اعلانوي چې تقریبا په حدود د لسو نه واخله تر پنځلسو اتلسو پورې نوره جنګي ډلې دي، دغو به څوک هغه واخلي ذمهورتیا به یې واخلي چې هغوی به بیا جنګ جګړه نه کوي. زه بیا هم وایم چې دغه مسایل که په همداره ډول سره مخ ته لاړ شي ممکن د حکومت په منځ کې بعضې داسې خلک وي چې هغوی ځکه ډیری خلک مونږ د ګورو چې دوی د صلح د پروسې سره مخالف دي هغوی په ډاګه وایي. پس مشخصان که داخلي مغرضین چې تاسو ورته اشاره وکړله خلیلزاد ته معلوم وي، ولې دغه ستره پروسه چې اوس روانه ده او قرباني هم دلته افغانان ورکوي، زموږ امنیتي ځواکونه هر ورځ وژل کېږي، هدفي وژنې، زنځیرهیي وژنې، په ټوله کې دغه ملت خلک دلته قرباني ورکوي، ولی خلیلزاد دا نه په ګوته کوي؟ اخلاقا بیدوی دوی دا مسئولیت لري چې دوی اوس دلته نظامي او حضور لري په افغانستان کې سیاسي او اقتصادي، بیدوی دوی دغه دا موضوع دوی په ډاګه کې ځکه چې خپله په وار وار زلمی خلیلزاد وار له مخه ویلی و چې په افغانستان کې داسې خلک شته چې هغوی د صلح دپاره سبوتاژ پلانونه جوړوي، هغوی نه مني. اوس هم رښتیا خبره هم دا ده چې یو تعداد خلک دي چې هغوی د دغه د سولې په پروسه کې ځومره متضرر ګڼي ځکه چې که سوله راغله نو د هغوی نه به بیا بعضو په مسایلو کې چې یا پرځن نقص د بشر د حقوقو دی او یا پرځن غصب دی او یا د بیت المال چور دی، دغه مسایلو پوښتنه خو به بیا کېږي په صورت کې. نو په صورت کې دوی سره تره ویره هم دا ده چې راځي اوس هم د شرایط داسې کړو چې بالاخره فشار اوړو. ګوره دا خبرې د اوله نه ګاډې وډې په دې شوې چې اول د امریکایانو د طالبانو ترمنځ مسله وه، اوس چې کله د افغانانو ترمنځ مسله راشي ممکن هر ګاونډی یا هر لوی هیواد به بیا خپله پالیسي ولري چې هغه به په افغانانو نه پنداره کم ته یا په طالبانو نه یا په حکومت باندې به همداسې زور راوړي چې تر څو د دوی موخو ته هغوی لبیګیري وکړي چې تر څو هغوی ورسیږي. نو دغه ستونزې خو شته موږ ګورو، خو زلمی خلیلزاد مهرباني وکړي په دا موضوع کې دي د افغانستان د ولس سره دا موضوع شریکه کړي، علاوه د دې نه د په دې کې کار وکړي د هغو هیوادونو سره لکه د نږدې ګاونډي هیوادونه لکه پاکستان او ایران، که د ایران سره دوی مستقیما بحث نه کوي د یوه بل هیواد په استازیتوب د هغو سره به اړیکې ونیسي، بحث دې پرې وکړي، روسیې سره دې وکړي، چین سره دې وکړي، هند سره دې وکړي، دغه ټول دې بالاخره یوه ګډ پلاتفورم ته دې راوهڅوي دوی چې وکولی شي په نسبي په یوه څه باندې موافقه وشي. اوس ګوره پاکستان تور لګی فکر کوي ښاغلی څمکنۍ کوم هیوادونه ډیری دلته د افغانستان د سولې په پروسه کې رول لوبولی شي او خنډونه هم دوی جوړولی شي؟ خلیلزاد ویلي چې بهرني هیوادونه هم دلته د افغانستان د سولې د پروسې د ګډوډولو هڅې کوي او دغه هڅې روانې دي. کوم هیوادونه کولی شي چې خپل رول ولوبوي؟ ګوره د زه هیڅ نن تبصره په ونه کوم، د یو څلوېښت کاله په دې باندې تبصره کېږي چې په دا کې د نړۍ لوی قدرتونه
عرب په دې کې همسایګان هر هیواد ځان د پاره یوه مشخصه دوی یوه ستراتیژي لري په افغانستان کې چې دوی هغو اهدافو ته ځنونه ورسوي. اوس ګوره په دسې کې موږ د همسایګانو سره ډېرې ستونزې لرو، چا سره د اوبو ستونزه ده، چا سره د خاورې ستونزه ده، چا سره بعضې نوره سیاسي او اقتصادي ستونزې دي. همداسې روسان ګوره چې هغوی هم په ورو ورو ویلي دي چې په افغانستان کې موږ خپلې ګټې نغښتې دي، یعنی بلخصوصا د افغانستان په شمال کې چې هغوی وایي چې موږ د نفوس ساحه ده. دای نه دي ویلي، دای د پخواني شوروي اتحاد په زمانه کې هم دا خبره کړې ده. اوس چې چین نوی راټوکېدلی قوي اقتصاد لري او د نفوسو په لحاظ هم دوو نفرو ته دوی اجازه ورکړه چې نفوس زیات شي، هغوی هم په سیمه کې اوس په ډېر قوت سره مخې ته روان دي. هندوستان چې اوس پخوانی هندوستان نه دی، هغوی ډېر په نظامي عرصه کې، په اقتصادي عرصه کې ډېر برلاسي دي. ایران حاصل قیاس ډېر قوي شوی دی. ایران ان تر منځني ختیځه پورې خپل هغه تاثیرات په نظامي، په سیاسي او اقتصادي لحاظ غځولي دي. همدلته پاکستان حاصل قیاس خپل هغه لري، فکر لري. نو دغه ټول هر هغه څه دي چې د افغانستان موضوع یې پیچیده کړې ده او پیچیده کوي به په راتلونکي کې. به موږ نشو کولای چې زر په دې باندې قضاوت وکړو چې موږ د یا په شپږو میاشتو کې یا په یوه کال کې دي موږ د دغه صلح چښتنان شو. ځکه اوس ګورې اول دغه حکومت چې په افغانستان کې رامنځته شو، ټاکنې هېڅ بې معنا شوې، په نتیجه کې جوړه وشوه. 1950 کې حکومت شریک شو او په دې کې به د صلح د مصالحې یا د ملي پخلاینې په نامه یوه شورا رامنځته شوه. د هغې دپاره بودیجه او د هغې دپاره پروتوکول هر څه داسې تنظیم شول. هغوی کله دا له لاسه ورکوي چې کله صلح راشي، ښه چې صلح منځته راشي خو دغه شورا به دوی د منځه لاړه شي، که بل رول خو دوی ته نه دی معلوم کړی. نو فلهذا څه مو هدف دی ښاغلی څمکنی؟ یعنی د مصالحې عالي شورا په راس کې ډاکټر عبدالله دی، هدف مو همدا دی چې دوی سوله نه غواړي؟ نه، هدف دا نه یوازې د عبدالله مسله نه ده. په دې کې دا دی، د تشکیل نه داسې بریښي چې دومره یو وسیع تشکیل د یوې موضوع دپاره خو، او بیا د پروتوکول غوښتنه یا پرځن د مشخصې بودیجې غوښتنه، علاوه د دې نه که کوم بهرنیو هیوادونه مرسته کېده د هغو به بیا دوی صلاحیت لري. په دې کې یعنی دومره لوی تشکیل ورته جوړ کړی لکه مکمل یو نیم حکومت چې ګوري، دا ټول د څه دپاره؟ اوس سوال کېږي، آیا دوی حکومت فکر لري چې په یوه کال کې صلح راولي؟ که فرضاً راغله دوی به بیا څه کوي؟ دوی رول خو بعد له صلح نه بیا هم په دې اسنادو کې نه دی تسجیل شوی. نو دا هغه سوالونه دي چې هر افغان د ځان سره دا سوالونه لري. داسې ښکاري چې دغه جګړه به 15 کاله نور هم دوام کوي. کورموادان بیرته راګرځو، تاسو په جنبندی کې به راسره اوسئ. ښاغلی شمسی، راځئ چې ستاسو نظر هم په دې اړه واخلم. د مصالحې د عالي شورا په جوړښت باندې څه ډول ارزوئ کولی شي چې د افغانستان د سولې پروسه نتیجې ته سره ورسوي؟ هغه څه چې ښاغلی څمکنی خپله اندېښنه وښودله چې ځینې څېرې به په دې کې ځای پر ځای شي، چې یعنی جوړښت به یې داسې رامنځته شي چې د افغانستان سوله به دوی ونه غواړي، همدغه پروسه به نتیجې ته پرې نږدي چې سره ورسیږي. د دوی اندېښنه تر کومه ځایه پورې سمه ده؟ ما فکر نمی کنم که با ایجاد شورای عالی مصالحه طور باشه که حتما باید 5 سال دیگه جنگ در افغانستان ادامه داشته باشه و آقای عبدالله در راس شورای عالی مصالحه باشه. امتیاز زیرا که آقای عبدالله در نظر بود سهمشان 50% در حکومت سهم خود گرفت. وزیر معرفی میکنه، والی معرفی میکنه، ولسوال معرفی میکنه و در دستگاه های حکومتی آن چیزی که در امون توافقنامهشان بوده با او به شکل تعامل پیش میده. و ای منصفانه نیست که ما بگوییم که آقای عبدالله حتما 5 سال دیگه جنگ در افغانستان ادامه میده به خاطر از اینکه به عنوان رئیس شورای عالی مصالحه باشه. بحث عمده اینجاست که متاسفانه جنگ در افغانستان از بیرون رهبری میشه. ما و شما میبینیم که جنگ در افغانستان از پاکستان، از روس، از هند، امیال مذاکره ای که جریان داره، طبعا هندوستان
راضی نیست. علت راضی نبودن این دوستانی است که اگر سال پیشتر پاکستان نقش داشته باشد، در آینده در حکومت افغانستان یا در نظام افغانستان نقش پاکستان برجسته تر میشه. طبعاً دشمن دیرینه است، سعی میکنه از راه باید وارد شود یا سوله طور بیاید که محوریت هند باشد. همچنان ایران هم منافع داره در افغانستان، روسیه هم منافع داره در افغانستان. بحث عمده اینجاست که ما زمانی که خود ما افغان ها متحد شدیم، منسجم شدیم، متفق شدیم، اجماع داشتیم و یک دیگه خود بنا حق محکوم نکردیم، دنبال یک دیگه خود بی جهت به حساب را لکدار نساختیم، در این زمان میشه که هم منطقه بالای ما اعتماد میکنه، هم جامعه جهانی بالای ما اعتماد میکنه و هم کشورهای همسایه بالای ما اعتماد میکنه و ما درخشندگی پیدا میکنیم در قسمت آوردن صلح و در قسمت جایگاه تمرا تمرا خغلی شمسی تمرا خوشبین است چې دغه شورا به وشي که ولای دغه پروسه پر مخ یوسی. پر دوی باندې نیوکې موجودې دي، یوازې څمکنی صاحب اندېښنه ونه ښودله، تر دې وړاندې هم یو شمېر سیاسي کړیو د ولسي جرګې غړو دلته چې موږ په بحثونو کې سره ورسره خبرې کوو، دوی هم خپله اندېښنه ښیي، وایي د ډاکټر عبدالله عبدالله تر شاوخوا داسې کړۍ راټولې شوي، داسې څېرې شته چې دوی د افغانستان په جګړو کې رول درلود او دوی هغه جهادي څېرې دي چې رول لري، طبعا دوی د نورو هیوادونو په ګټه باندې به کار کوي. دغه اندېښنه بیا تر کومه ځایه پورې ساس په نظر سم دی؟ گرانی را باید نداشته باشند. تمام کسانی که در اطراف آقای عبدالله است، کسانی هستند که خیر و صلاح مردم افغانستان میخواهد و در افغانستان صلح میخواهد. هیچ اتباعی افغانستان پیدا نمیشه که او در افغانستان صلح نخواهد، بجز کسانی صلح نمیخواهد که خانوادهشان در افغانستان نیست، منافعشان در افغانستان نیست، پولشان در افغانستان نیست، آبادیشان در افغانستان نیست، جایدادشان در افغانستان نیست. کسی که منافع در افغانستان داشته باشه، اقاربش باشه، خانوادهش باشه، منفعت مالیش باشه، منفعت اقتصادیش باشه، هیچگاه مخالفت با صلح در افغانستان نمیکنه. اگر ما این بحث بکنیم که در افغانستان کیها جنگ کردن و کیها نکردن، 42 سال است در افغانستان جنگ جریان داره. در 42 سال یا مردم چپی بوده یا راستی بوده یا خلقی بوده یا پرچمی بوده یا تنظیمی بوده یا مجاهد بوده یا طالب بوده و یا تکنوکرات بوده. به این معنا نیست که در افغانستان ما بگوییم که کلگی در افغانستان کسایی که در گذشته جنگ کرده حالا اینا جنگ طلب هستن، این افاده نمی کنه، چی از طرف دوست ما باشه، چی از طرف پارلمان باشه، چی از طرف هر کسی باشه. هیچ کدام منافع مشترک ما با دکتر عبدالله ندارم، ولی به عنوان یک کسی که اوضای سیاسی و مملکت بررسی میکنم، من فکر میکنم که همگی میخواهد در افغانستان صلح بیاید و شورای عالی مصالحه هم ایجاد شده و این معناست که تلاش خود شمسی صاحب لنگو لاندو ټکو کې که جامبندی هم وکړو، بالاخره څه باید وشي؟ لومړیتوب باید څه ته ورکړل شي؟ که طالبان دلته راځي اوربند نه کوي، افغان حکومت مسؤلیت دلته څه شی دی؟ د زندانیانو د خوش کېدو په مسئله کې، ځکه قرباني هره ورځ دلته افغانان ورکوي او د افغانستان خلک بالاخره سوله غواړي چې دغه جګړه ودرول شي تر څو نورو ستونزو ته هم دلته رسیدګي وشي. 24 کاله تاسو مورته اشاره وکړله، جګړه دلته روانه ده. لومړیتوب په ټوله کې څه ته ورکړل شي؟ سولې ته، که جنګ ته، امتیاز ته، څه شي ته؟ چیزی که بسیار مهم است، چندین بار ما از طریق شما و سایر رسانه ها گفتیم، اولا ما باید به یک اجماع ملی برسیم. افغان ها با هم متحد، منسجم، متفق باشه. چی عذاب های سیاسی است، چی چپی است، چی راستی است، چه جامعه مدنی است، چه سازمان‌های حقوق بشری است، مدافعین حقوق زن است، تمام مردم با هم متحد و منسجم باشیم. اتحاد زمانی که ما داشتیم، این اتحاد ما باعث آوردن صلح در افغانستان میشه. چرا باعث آوردن صلح میشه؟ زمانی که اعضای سیاسی، جامعه مدنی، جوانان، ژورنالیستان، فعالین حقوق زن، فعالین حقوق بشر تحت یک چتر واحد از یک نظام واحد حمایت کردن،
ایجا منافع کسانی که در افغانستان منافع داره جلو منافعشان گرفته میشه، میگه اینا متحد و منسجم شدن و توجه اتحادیه اروپا ایالات متحده آمریکا بالای مردم افغانستان جلب میشه و ما با یک آتش بس و یک صلح دوامدار دست پیدا میکنیم. تا زمانی که ما نفاق درونی و جنجالای داخلی داریم با یک صلح و آتش بس دیره مننه که شمسی صاحب لطاس نکرد و دان سمکنه صاحب لندو ټکو کې که تاسو هم ورته اشاره وکړئ. نو زه خو یو خبره په خوا چې میکړی و میکړه هغه باید داسې نشي چې یوازې د ډاکټر صاحب عبدالله په ادرس باندې وشي. ګورې مونږ په دې واقعیتونه بعضې وایو په دغه کې اکثریت هر هغه څوک د حکومت په راس کې راغلي دي چې هغه دلته نه اولادونه لري نه هغه ټول دوه پسپرتا دي. مونږ هدف دغسې یوازې د عبدالله طرف نه دی، مونږ د بل طرف ته هم ډېرې ستونزې لرو، ډېرې مشکلات لرو. دوی ته څه حق لري چې دوی ځان ته دا حق ورکړي چې دوی په افغانستان کې یوازې په سر باندې دوی معامله وکړي، د نور افغانان ټاکنې د هغو زحامات دا ټول شنه په صفر حساب کې ښه اوس به راشو د جنبندۍ په خاطر باندې. اوس که زه بیا هم دغې ته راځم، که چیرې وشي کړی چې په درې اړخیز یو حیات دی وګمرلی شي چې پهغه کې حکومت هم وي، پهغه کې طالبان وي، پهغه کې د امریکا متحد ایالات وي، هغوی دې په دې باندې کار وکړي هم په سیاسي عرصه کې هم په نظامي عرصه کې چې دوی د مذاکراتو د بندیانو تبدله اور باندو د خبرې په کوم ځای کې پیلېدل دوه لورې خو اوس شته، طالبان او امریکا شته، فقط دولت ته باید ځای ورکړل شي. خو هدف مې هم دا دی چې هغوی ته باید ځای پکې ورکړل شي چې تر څو دا خبرې ډېرې په چټکۍ سره په علمي ډول مخې ته بوزي چې تر څو مونږ وکولی شو بالاخره همغه بین الافغاني خبرو ته مونږ لاره وپرانیزو. هغه به هم ممکن د ډېرو ستونزو سره وي، خو حداقل هغه د یوه بلې خواته خو په دغه پلمه نه وي چې مونږ مکلف نه یو. نو چې د ستونزې راپیدا کېږي دوی په دې وي زر په دې باندې فیصله وکړي چې تر څو مونږ ورسېږو یوې پایلې ته، تر څو پورې به دا جنگ جګړې روانې وي. د جنگ جګړو په نتیجه کې خو موږ ټوله تباه شو. هیله حکومت امریکا او طالبان درې وړه چې اوس اصلي قوتونه دي مسؤلیت ومني او د موږ د ټولو خلکو حق کور موادن. سمکنی صاحب ډېره مننه کوو له تاسو نه. شمسی صاحب تاسو هم مننه. قدرمن لیدونکو په دې سره سوله هم په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا به الله.